Blanco, vas con un menos. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Pwede hele chesho bayas, Dr. Saibano. Mushtasi homostasis shuru kari u Dr. Saibano. Por mushtasi homostasis tarif uko. Au didi tatsang mushtasi acid disbalance uwe. Chis rakam tumaya piki. Da qi. Albata ahmiyati tsanga da. Chis rakam tanzimiji. Nun bada khaira mushtasi pamdi mozo bari pataki ju. موږ وایو چې د انسان په بدن کې تقریبا 50% په نارینه کې او 50% د بدن مایع جوړوي. صحیح ده؟ 50% په ښځو کې 50% یا په بل عبارت ما تاسو ته پرون وویل چې که چېرته یو انسان چې 50 کیلوګرامه وزن لري موږ یې تجزیه کړو بدن یې نو 40 لیټره به یوازې په کې ومومي. صحیح؟ او دغه مایعات چې دي دا موږ تاسو په مختلفو کمپوننټونو کې تقسیم شوي دي چې تر ټولو غټ یې دوه کمپوننټ دي. یو چې ده ای سی ایف د بل آی سی ایف ده. آی سی ایف تقریبا زیاته برخه ده چې 30% او ای سی ایف چې ده هغه 20% ده. او د ای سی ایف له جملې څخه 50% د پلازما او مایع چې تقریبا 3 لیټره کې چې ده یوازې 50% د ای سی ایف جوړوي. نور تقریبا 12% یې په انټرسټیشن کې وه او نور 90% دوه لس پیسه ده په انټرسټیشن کې. دوه لس پیسه ده او مثلا نور په میزنکای مادي جو یا په نور انسایو کې تقریبا نه پیسه ده. او یا هم مثلا په ځینې نورو داخلي خلګانو کې دغه سره ویشل سوي دي. صحیح؟ په هر صورت نو په اصل کې د مایعاتو دوران زموږ تاسو په بدن کې چې په کوم میکانیزم سره صورت نیسي په دې باندې ما تاسو په خبرې وکړې چې دا دوه ډوله فشارونه دي. د یوې د تغیراتو په اساس باندې د په پاسیو توګه سره لایو یو خاصه خپل خاطه دي. یعنی بي د انرژي د مصرف څخه مثلا ما تاسو چې دا کوم په شهر نو ډاکټر صاحب نو په شهر یو چې ازموټیک پرشر وو او بل هایدروسټیټ پرشر وو. ازموټیک پرشر هم په دوه ډول وو چې یو انکوټیک یا هم پروتین دغه پرشر وو. صحیح؟ او بل چې وغت شي وو کرستلاید وو. صحیح؟ کرستلاید پرشر وو چې دغه دوه باندې ما خبرې تاسو وکړي او لدې جملې څخه موشته سي هایدروستاتیک پرشر باندې موږ خبرې وکړې. همدغه لري فشار تغیرات وو چې د کاپیلری یا هم د شاریه ورکو په وینول اند کې دولس وو تقریبا هایدروستاتیک پرشر ملي متر اکمر کړي او په ارټریول اند کې سو تقریبا 2 دیرش. صحیح؟ نو معلوم او بل انکوټیک پرشر چې وو هغه د پروټینو په استه باندې چې د رګونو پر مابین کې د رامنځته کیږي یا پلازما کې هغه چې وو ثابت وو 25 ملي متر اکمر کړي وو. همدغه د انکوټیک پرشر چې دا معکوس هم متناسب د مایعاتو سره د وتلو سره دا معنی چې څونه دی زیاتیږي همدومره په هغه ساحه کې مایع زیاتیږي. یس استاد په دا کریستلایز کې یوازې سوډیم رول لري. سوډیم ډیر رول لري. او ډیر رول یې سوډیم لري. صحیح؟ یعنی عموما دا هایپر ازموسیس او هایپو ازموسیس سوډیم په استه باندې ډیر مسجې شي. صحیح؟ بل خبر نه ده ډاکټر سیبانو ما تاسو ویل چې دا انکوټیک پرشر چې دا معکوس هم متناسب ده. صحیح؟ د مایعاتو له وتلو سره سره کوم ده؟ مخصوصا یعنی څونه چې دای زیاتیږي کوم دومره ترتیب سره به زیات مایع له د سره ساتل کیږي نه پرې دی چې ووځي. او پاته سو هایدروستاتیک پرشر هغه مستقیما متناسب ده. څومره چې زیاتیږي په هغه نه په معنا باندې به مایع پوشکیږي دی باندې پات او دا به ځان ته راکاش ځان سره ساتي. نو په نتیجه کې د دوه دوه فشارونو تغیرات وو چې زموږ تاسو د بدن په ټولو انسانانو کې مایع دوران کوي. هیڅ نه زموږ تاسو په رسیږي نه ابنسی ده که ټول نسج مو خپل ثابت انارډمیک شکل لري او دی نارمل هوموستیسیس هم اصلي دوه میکانیزمونه ته وایي چې نارمل هوموستیسیس چې ته وایي چې په هر ځای کې خپل مایع ماهیت دی وایي د الکترولایټونو مقدار او دی وایي اندازه په خپل ثابت حد کې وساتل شي دی ته هوموستیسیس وایي. دا څه ده که نو کله چې دا هوموستیسیس ګډوډیږي هغه صحه به پړسیږي. صحیح؟ پړسیږي که چې دی فشته موشته چې وایو نوسپا زموږ تاسو نه نه لیکچر وی ډاکټر صاحبانو ډیسټربنس اف د باډي فلوئید د بدن په مایعاتو کې تشوشات. صحیح؟ لکه مثلا اوډیما کله چې په وساحه کې مایعات زیات شي هغه ته موږ څه وایو؟ اوډیما. ورته وایي اډیما به خلک ورته وایي. ډی هایډریشن د مایعاتو کمښت چې کله په وساحه کې هغه نارمل مقدار څخه مایع کم شي دته مې شي وای دی هایډریشن. او کله چې د نارمل مقدار څخه
swelling parsup odima yaad nahi mata is to implementation ki mai odima see raj benzen da chive na ra bar kala da la pya mali sha bal yani mana de asli odima mana da swelling ya parsup da doctor sahibano sahi da no bal tari pyada is sawida chi کچیرته زموش تاسو دی بدن په اوغو ساحو کې چیرته چې په نارمل توګه سره هم مایسته اکسسیو او اب نارمل اکومولیشن دی مایي وسی دته هم مشتا سی پوری ما وای صحیح سر منس پلس په نارمل ډول سره هم چې په ځینې ساحو کې مایي وجود لري په یو نارمل حد لري کله چې تر یو حد زیات سی مایي غیر نارمل ډول سره مایي زیات سی دته مشتا چی وایو پوری ما وای اوډیما اکثره وخت د اوډیما کلمه چې د اکسترا سلولر دی لپاره کارول کیږي یعنی په وسه حکی چې ای سی ای فاسټ کیږي دا ته موږ شي وایو اوډیما اوډیما خو بعضی وخت موږ تاسو کولای شو چې همدغه اوډیما د حجراتو په سطح باندې وکړو مثلا په حجراتو کې نارمل ای سی ایف حد معلوم ده کچیرته مثلا د یو تر اندازې زیات سیمای بیا موږ تاسو ویلای شو چې اوډیما اند سلولر لیول د حجراتو په سطح باندې اوډیما خو دې ته موږ تاسو یو بل کلمه کړی وای انټرا سلولر اکومولیشن بیا موږ دی یا هایدرو اوپیک چینج بیا موږ دی هایدرو پیک چینج بیا موږ دی حجراتو پړسو ماته ستو ویلو ګور پټ دی هایدرو پیک چینج اصل کې چې حجراتو په داخل کې مایع ډیر دي ته موږ شي ویلو هایدرو پیک چینج چې ریورسیبل چینج وو په کې مارفولوژي له نظر موږ تاسو ویلو نه دی سیلنجری شنو اوس خبره ده چې اوډیما پر څو ډول ده اوډیما خو موږ پیژندل کړه چې په هغه صحو کې چې په نارمل ډول سره هم مایسته هغه مایه تر خپل نارمل حد زیات ستې ته موږ اوډیما وایو پلاس اوډیما د خسبانو په مختلفو طریقو سره تبخه بدې سوي ده او مختلف ډولونه لري اول فری فلوید ان د باډي کیوټیز په نارمل توګه سره موږ تاسو پیژو چې زموږ تاسو په بدن کې ځینې خلاوي سته یعنی ټبل جوپونه دي چې هغه اصل کې چی پوشل دي ځینې غړي ارګانز یې پوشل دي مثلا تر سر ورچا پیر یو پرده صحیح دي ته چی وایي پیلورا چې په دې کې نارمل لسخه تر 100 ملي لیتر مایع ده که چې ته دغه مایع ډیر سي دي ته چی وایي پیلورا لیفیوژن یا هایدرو تورکس صحیح چې دا پاسل کې چی ده یو اوډیما ده کنه ده ایا نارمل توګه سره زیات نارمل توګه سره ډاکټر صاحب څوک څونه مایه لري دی سرو چا پیره پرده لس ترشل که چیرته تر دې زیات وسو نو معلومه خبر ده بیا څه چې کله کسې ته کار کولای شي نه دا خو کارونه مختلف کوي دې ته موږ شی وايي پلورل فیوژن یا هم یا چی ورته وايي پلورل اوډیما هم ورته وايي پلورل اوډیما ګوري کلمونه اوډیما نه ده پلورل اوډیما ورته وايي صحیح یا هم هایدرو تورکس کچیرته مایل کی زیات سی په دا پلورم پلورل کی وټی کی کچیرته هوا کی زیات سی دته به هوا ته نیمو کلمه نیمو تورکس کچیرته وینه په کی سی هیمو تورکس کچیرته مثلا کایل په کشي ولارس یعنی بیا چیرته وای کایل تورکس مختلف نومونه ورکول سی دي نو هایدرو تورکس هم دی راته وای او تر زړه چاپیرا یو بل پرده د زړه چاپیرا پوښره دي ته پریکارډیوم او هغه تقریبا نارمل مایه لري دا که سیبانو تقریبا ل دغه د ډیر څخه تر 50 ملي لیتر مایه لري سي یا له شته 50 تر ډیر په نارمل ډول توګه سره لري که چیرته تر 50 ملي لیتر د زړه چاپیره مایه زیات سي د ته به شی وای پریکارډیل افیوژن څور ته وای پریکارډیل افیوژن د ته مالیکې لري ودا غلا نو پریکارډیل افیوژن ملي کله ودا سوی صورتوی پریکارډیل افیوژن چې کله ته زړه چاپیر نو هغه زړه بیا کله سي تقلصات کولای شي ګورې باندې غیر مستقیم بل په پیلورل کیوټیک بخششتي پروتونیل کیوټیک پروتونیل کیوټی بیا هغه خلاده چې تر ټولو غړو راته ګرځیدل تاسو په پروتوانو ته وایسته صورتوی دلې مایه په کې ده ډاکټر صاحب دا مایه تقریبا له 50 تر 100 ملي لیتر نارمل حد کې
کچیرته دا تر خپل اویا ملي لیتر زیاتیږي د دې به شی وایي اسایټس د دې به شی وایي اسایټس یا پیروټونیل ایفیوژن هم ورته وایي پیروټونیل اوډیما ورته وایي څه مشکل نشته بل سی سیپ غټه خلا غده نه سی سیپ سیریبرو سپاینل فلوید سی سیپ کی دا سی سیپ پر چشکی ګرځي مرته سی پیژو په بریم کې دا نه چمبرونه دي دوه لیټرل دي یو ترټ دا یو پور چمبر دا او بل چی دي مرته سی پیژو چې سب دورل او سب ارکانایډز پیس دي په دغه کې دا وران کې نه سی سیپ نارمال اندازې تقریبا لا یوسل لس تر یوسل شل ملي لیټر به کې کړو تر دې چې زیاتی شي یا تر یو نیم سل باید وخت دغه په ماده راځي سو دې چې سولو یو سل شته وا دومره دا کله چې دا تر دې اندازې زیاتی شي نو بیا هایدروسیفالیس را مستقیم اول دایست کنند سر مخلاصو دا اصل که دی اوڑیما سپیسیفیک دولونه دی گوری دا بیار داریم بس مشتی شه پیدا او پیجنده در سیبانو هایدرو تورکس یا بل مشتی یا پیلورالی پیوژن پیریکارڈیالی پیوژن اسایتس هایدرو سیفالیس دا مو پیجنده لام دایست نکنید دا دی اوڑیما دولونه دی گوری بیار داریم بل نه تاسو باندې شي د برون لوډر ان د انټرسټیشل سپیس ورته ما تاسو وی ډاکټر سیمانو چې تاسو پرس کې چې دا یو د ویني رګ ده او د ویني رګ د اندوتیلیل حجراتو په واسطه باندې پوشل سوی دی د پومنس کې ټایټ جنکشن د پاسانه سره ځینې شاو ته اجازه نه ورکوي چې شاو پاوزې په بیا هم د پورس په کیسه په بسمنت ممبران او د دې پرمنس نو ما یې ډیر په اسانه په آزاده توګه سره یو بل پاته وځي البته د فشار د تغیراتو په اساس نه او بل موږ پیژو چې نن تاسو شی دي حجرات دي د حجراتو په منځ کې چې کومه خلا ده د دې ته موږ انټرسټیشن وایو سي خدا پرندې د غړې د مایاتو جریان ماته استه وایي سي ده ځینې فاکتورونه ستا چې هغه د تلمون وهي چې په دغه ساحه کې باید مایع ډیر شي ډیر مایع له رګونو څخه راوځي او چیرته تجمع کی په انټرسټیشن کې جمع شي کله چې په انټرسټیشن کې مایع ډیر زیات شي دغه هم یو ځانګړی بیمار هم څه کوي که چیرته دا په ټول بدن کې وسونه دا به جنرالایز بیمار هم څه کوي او که چیرته په یو خاص ساحه کې وکو وسو یو ګټه هغه چې یو لوکلایز بیمار هم څه کوي دا اوریما به راځي وی ډاکټر سیمانو د البته د کلینیک لاس نظر کې پر دوه ډول د کلینیک لنظر دا چې وی چې که چیرته مثلا مش ګوته پکې په ساحه کې ګوته ښه کړو او ګوته داسې پکې پاتې سو د ګوته زې پکې پاتې سو معلوم تر ډیره وخت هغه ژور پاتې سو دې ته مش شی وي پیټینګ وړي ما ورته وایي د انټرسټیشن وړي ما ته او که چیرته داسې وی چې ښه مو ښه د ګوته زې مو پکې پاتې نو سو دې ته به شی وي نن پیټینګ وړي ما پیټینګ وړي ما ډاکټر صاحب خاص وګ سره د هارت فیلر له وجې مو سکی جوړ کوشته ورکو دی راز له مختلفو ناروغیو له وجې او یا هم دینه د مختلفو ناروغیو له وجې اکثره وخت چې نقره مو سکیږي اوډیما هغه سره کوم دی پیټینګ پیټینګ اوډیما وی چې دا تم کې اکثره وخت ماته چې ژور ځایونه جوړی شي او نن پیټینګ اوډیما دا چې شته وای دا څه مانو بیا به د وخت دی سولاید سولاید اوډیما هم وای سولاید یعنی جامد یا نن پیټینګ اوډیما دا دا چې اوډیما دا ډاکټر صاحبانو چې موږ یو شی صحه پر څه دی په چکشي کاجو ته ګوته زایم په کینه پاتې کیږي لکه شمه مثال د ډاکټر سیمانو ما یو ما او یا هم الیپنتیاسیس یا بلاریاسیس چې ماته سوي یو چې لم پوري ما صحیح حالت بیا سره کوم هغه سړی به فکر کوي چې مثلا دا غوښه دوم رډه رسې د کلا کوا کلا کوالي ډیر ویل دی وړي ما چې شي کاجو دی ګوته زایم نه کې پر مالي میږي ما یو زیرو ما چې شته وای رازین توماس انټول اسمره تر سره د وډی مادل د هغه چې د کولیسټرول د پوزیشن او د هغه چې دا کوي ما یو زوري ما په د چیش په اړه پیار لري سیده یو ما یو ماټوس ډیزیز دی ګوري یو ما یو زوري ما دا ما یو زوري ما یو خاصه ځانګړې اصطلاح ده چې د هغه اړیمه لپاره کارول کیږي چې هغه د هایپوتایرویډیزم له وجې دا بیا د دې چې څه وایي تایرایډ هورمون چې کله پچا کې کم سي دته شي وایي هایپوتایرویډیزم او د دغه وجه چې کوم اوډیما رامنځ ته کیږي دته شي وایي مایکزو اوډیما او دا اوډیما په ټول مو کې سره کمی نن پټینګ وي د کومې ځای نه کومه مشه مایکزو اوډیما مو په جندل د هایپوتایرویډیزم له وجه چې کوم اوډیما رامنځ ته کیږي یو ته مایکزو اوډیما وایي سي کریټینیزم عموما په کریټینیزم کې هم دا غوي مایکزوډیما کی شپار صورت دا به شی دا ډاکټر صاحبانو مثالونه دي
تاسو فکر کړئ ګوره دغه ساحه په اکسری کې ولې دغه سیکلوریکیشن مالمیږي ځکه دلته په دغه بلورا کې اوبه ډېرې زیاتې جمع شوي دا هایدرو ترکسیرم سویما یعنی اوډیما په کې ده او دا خوا کې بیا مثلا ډېر هایپر ریزونانس مالمیږي ځکه چې دلته بیا هوا کې راځي مثلا په هوا نیمو ترکس دا شانې پرېږدي دا بیا په خپل ځای کې وایي د خیره دا نس ولې دغه سیکشاته زړیږي او دغه دا نس ولې دغه پرسیدلې ده ځکه چې د پیروټونیل کیوټیس د ټول مایع ډکه شوی ده او دې ته چې وایي موږ تاسو اسایډس ورته وایو دا پیریکارډیم تاسو مالمیږي لکه شش پاپ شش شاو دی مالمیږي درته پیر لري دي ځکه عمره جامو سوي دي چې دې ته چې وایي موږ تاسو هایدرو پیریکارډیم یا پیریکارډیل ایفیوژن پیریکارډیل ایفیوژن دا نه راته سایبانو پیټینګ وړي ما تاسو مالمیږي پیټینګ وړي ما دا نه پیټینګ وړي ما دا که مثلا شوم می ساتي کوم ځای کې پیلاریاسیس کې ماته دی یا الپنتیاسیس چې په شای دا سره راته سایو ولا کې پیل نه بل د اختصابانو د اوډیما پسترت یوم کې د واقع کېدو په اساس یا د اناتومیکل ډیستریبیوشن په اساس پردوړول ده سی یو لوکلایز اوډیما د لوکلایز اوډیما په موضوعي ډول سره په وسه حاکم مثلا لیدل کېږي یا په یو لیمس کې لیدل کېږي یا د لیمس په برخه کې لیدل کېږي سی مثلا نکا د لیمفاتیک اوډیما او یا هم انفلاماتوري اوډیما یا الرجیک اوډیما مثلا یو سوک ده ولبزه یو چی لاس یو پرسی جاي وسه هغه نو لوکلایز اوډیما سونه یا مثلا لیمفاتیک ابستراکشن نو ورسره مشتاسه لاس یو شاو پرسی موضوعي سو ټول نور بدن کې اوډیما نه لیدل کېږي سی دا څه وی لوکلایز یا انفلاماتوري اوډیما په وسه کې د امپلیمنټیشن جوړ شوی دا هغه ساحه دی او پرسه ده دا چې دا لوکلایز دی یاد لري سی بل سره کوم اوډیما د تاسو په اړه جنرالایز اوډیما د تاسو بعضی وخت مرتاسي ډراپ سی او یا هم اناسارکا وای اناسارکا اناسارکا ډراپ سی او جنرالایز اوډیما یو معنی لري سی دا څه معنی لري چې ټول بدن یې پرسه ده ټول بدن چې کله یعنی دا معنی لري چې مرتاسي بدن په ټول بدن کې انټرسټیشن له چیش څخه ډک ده لمایته هتا باډی کې ویټامین هم لبای پر ورکړی کی لکه مثلا پیروټونیل ایفیوژن پکشي یا سایټس او یا هم پیریکارډیل ایفیوژن پکشي بلورل ایفیوژن پکشي د دې تر څنګه ټول بدن پر سر لري صحیح لکه مثلا خاص او سره په کوم وخت کې د تسبانو دغه پیښه واقع کیږي لکه رینل اوډیما هم دغه سی جنرالایز وي کارډیاک اوډیما جنرالایز وي او یا هم نیوټریشنل یا سویت غذایی اور یما چې وی هغه سره کمی جنرالایز وی لکه مثلا ماته سب کا واشه کول کی وی نو ټول ماشو پر سید لري بیا مری او یا مثلا کار دې کوډی مچ کله زول مینه نس پم کوي تاسو په لید کې وکي وینر بوله چې په پاته کیږي په زول کې دا زول څه خبره چې په پاته کیږي په سر دا سج څه خبره کوي چې په پاته کیږي بیرته بیا پر استاز وکړي پر استاز وکړي چې پاته سو بیا په انټیریر یو نه کیو سو پیریر یو نه کیو چې پاته نو ټول مدن څه خبره راټولې دای شي سوی نه سره ټولې دی نو په پایله کې موږ تاسو پیژو چې څه کیږي چې شو ټینشن زیاتې کمیش چې شو ټینشن نسبت و دغه ته کمیږي د رګونو داخله ده نو معلومه خبره ده موږ پیژو چې ټول بدن په دې موږ تاسو سره کم سي او په پن سي جي ځینې غړو کې په وینه پاتې سي پس یو کنجشن برام نسته سي او په نتیجه کې بچی رامن سي انا سر کا یا هم جنرالایز اوډی ما او په شتول کې په دې ترتیب سره ځکه ادراب نه تر کیږي هغه ټول په وینه کې پاتې کیږي د وینې حجم زیاتې شي او په نتیجه کې په مختلف سوډیم په وینه کې پاتې کیږي ریټینشن دی سوډیم دا دواړه چې څنګه راوي وړي ماته یا مثلا بعضی وخت په شتول کولو وځي پروتین ډیر زیات دی په ادرار کې تر کیږي هایپو البومینیا یا هایپر پروتینیمیا هایپو پروتینیمیا دا هم په لچشته زمينه مسای دی وړي ماته دا پروتین لاس اند وځي کوم وړي ماته مسکه کیږي دا څه وایي نه پروټیک سندروم هغه چې د سوډیم ریټینشن دا وځي مسکه کیږي پته نه پرایټیک سندروم یو په آی او کې پاتې نه پروټیک نه پرایټیک سی تاسو په شتول کې وی په تاسو سره دا مو هیڅ څه نه اوس ګورنا په بیا د مخ خبره ده نه ښه فرصت ښه او دی اوډیما دی مایې دی هغه په اساس باندې درول نه سودی دا تاسو یې باندې دی دی جوړ دی مایې دی جوړش په اساس دی اوډیما څو ډول نه دی پرګوړل دا مو تاسو وی دی ترانسونټ حالا چې مایې شپاتوی پروتینونه یې کم سپیسیفیک ګریویټی کم یې هغه ته مرچې وای ترانزیټ او هغه چې پروتینونه یې زیات وي او سپیسیفیک ګریویټی زیات وي ته ته به مرچې وایو اگزوټیک ته وایي تاسو راځي په دغه بل سلایډ کې د ترانزیټ او د اگزوټیک ترمنځ یې توپیرونه وګورئ
differential بخشش difference between the transudate and exudate. دا ما که سیوای ویلی مو. دی تاریخ لنظر مشت transudate هوا مایه توایی چی لرگونو څخه د باندې وځي په داسې حالت کې چې پرمیبلټي د رګونو انټاکټ وي تقریبا سوي نه وي صحیح ده او اگزوډیټ دې ته وایي چې په هغه وخت کې چې مایع د باندې وځي چې پرمیبلټي هم تقریبا سوي وي صحیح کاراکټرستیک دا اوډیما چې وي عموما ترانزیټ چې وي نه امپلیمنټری وي دا بل اگزوډیټ چې وي هغه یوزوالي امپلیمنټری ځکه په امپلیمنټیشن کې اکثره وخت هغه ختمیږي دا سنیمیږي پرمیبلټي زیاتیږي صحیح ده پروتین مقدار چې په ترانزیټ کې لږ وي او په اگزوډیټ کې ډیر وي ګلوکوز کنټینټ چې وي په دې کې په ترانزیټ کې داسې وي لکه پلازما کې او په اگزوډیټ کې ته پلازما کم وي صحیح بل سپیسیفیک ګریویټی معلومه خبر ده ترانزیټ لږ وي او د اگزوډیټ ډیر وي ځکه پروتینونه دلته ډیر دي او دلته لږ دي پی ایچ سی وي دلته تر 0.3 کم وي او دلته بیا معمولا زیات وي بخښه دلته دلته تر 0 کم وي صحیح ال دی ایچ یا هم لکټیک ڈی ہائیڈروجنیز انزایم چې د ډاکټر صاحب باندې پدې کې لږ وی او پدې کې لوړ وی او د دې ریشو هم په تقریبا توپیر سره لري د پلازما دی د اوډیماټوس مایع په منس کې لکټیک یعنی په پلازما کې د لکټیک ڈی ہائیڈروجنیز سویا او په هغه کې په دغه پر انټرسټیشن فلوید کې هم د مایع اوډیما اوډیما فلوید کې نه دی اگزوډیټ ټو ترانزیټ په دغه مایع کې د دې ریشو یا د دې نسبت چې وی عموماً دلته څنګه کې ډاکټر صاحبانو سپاره شریا سوده سپاره شریا شپږ څخه لږ دا دلته تر سپاره شریا شپږ نسبت زیاتیږي حجرات په ترانزیټ کې خمال خبر دا غږ یو نس چې پرانکای مخ حجرات وي چې اکثر وخت مثلا کېدای شي چې هغه میزانکای مخ حجرات وي دشنو او دلته به شي د معلوم خبر د میزان د دې پرانکای مخ حجرات تر څنګ میزانکای کوم حجرات ته نه پوس کړی دا کې هغې حجرات لکه مثلا ما تسوي دي وكذا شيء مثلا التهابي مختلف لكن مثلا نيوتروفيلو نبي ماس سيل بي وكذا مختلف ماس سيل عربة تجلس كنا غطي نعمل تو تكسر وجود ولا دي مثلا ليمفوسايتون نبي مختلف نور مجرات ما في تي مجرات لغة بخشش لي انبليمتر سيلز وترى غير بس هذا شو مثال ده ترانزوديت دي اوريما شيء ده راك مثلا ما هو ده ده سي تشيف كانجستيو كارد بيلر جو كده يا كانجستيو كارد بيلر او دي ده شو مثال شيء ده لكن مثلا بيورلين اكسيديشن باس پاسې ته ټول شم سال چې هغه په چشکی په پسې ده نه کې ام پایما او څه ورته کوي ام پایما یا مفهوم دی ما ام پایما دغه هغه ته ویل کېږي چې په وینه کې کله د غزيات سي پس وینه ته ورګر سي سي ده یو ته چې کلمه تر ورکې سي پایما کلمه کار ورکې سي دا به د خیر زستای ته وایم بل ډاکټر سیمانو چې ده پیتوجنیسس اف د اوډیما پیتوجنیسس اوس وای چې یا موږ ته سوال پیدا کیږي چې ولې مثلا اوډیما رامنځته کیږي ولې مثلا په هارت بیلر کې د انسان په شی پړسیږي بدن پړسیږي ولې اسایټس رامنځته کیږي میکانیزم ته یې راځو صحیح په دغه میکانیزم باندې باید موږ ته استقرار چا چې ښه سره خلاص ځکه پرون ما ته ستې کړې ځکه شپږ میکانیزمونه وویل چې د یوې په نتیجه کې مایع په خاصه ساحه کې په خپل اندازه ثابت کیږي تر یو نه زیاتیږي نه کمیږي په هغو میکانیزمونو کې پرون له ما ته ستې ټول ګوري اشاره مې ورته وکړه چې په یو کې هم تغیر راځي نو وړي ما برام څه کیږي په یاد مې په پکچر کې مې درته وښودل صحیح میکانیزمونه ډاکټر صاحبان ډیر زیات زبل تاسو ته د جملې څخه شپږ وایم اول د اوډیما د رامنځته کېدو ته ټولو غټ میکانیزم دا ده چې انکوټیک پرشر به کم سي بل کپیلری هایدروسټیټیک پرشر باید سره کم سي لوړ سي اوډیما کې یعنی هایدروسټیټیک پرشر چې لوړ سي اوډیما رامنځته کېږي لیمفاټیک ابستراکشن لمپایو رګونه چې بند سي مانو خبر ده اوډیما رامنځته کېږي ټیشو پکتور څه دی یو ټیشو انکوټیک پرشر ده یو ټیشو ټینشن ټیشو ټینشن باید کم سي او ان کوټ کې لوړ سي دی وډیما کو صحیح ان کریس کپیلر پرمیبلټی باید سره کم سي دی چې وډیما مې سکی چې لوړ سي او سوډیم واټر ریټینشن سوډیم ریټینشن هم دی یا د سوډیم په وسه حالت زیاتې ده لکه هایپراسموسیس سره مې سکی هغه هم وډیما مې سکی کېدای شي دی وی وډیما په مسره تک کې له دغه جملې څخه یو میکانیزم شکل وي او یا له وسه زیات په کلاس ولري دی وډیما په مسره تک کې کېدای شي یو له دغه څخه او یا هم له یو څخه زیات میکانیزمونه پکې راشکیل وي دا یو پکچر ما تاسو ته فورم ویل ګوري
ډیر ښایسته پکچر ده د وینې رنګ ده د ایلوتیلیم ده موږ تاسو پوهیږو چې دلته دوه فشاره دي یو انکوټیک پرشر ثابت 25 ملي متره مرکری ده او هایدروسټیټیک پر کوي داسې چې وینولر اینډ کې 12 ملي متره مرکری او په آرټریولر اینډ کې 20 ملي متره مرکری ده چې دې په منځ کې خپل تغیرات وګوري په دغه اینډ کې باید ټوله مایع دی باندې ووزي په دې خاطر چې دا 20 تر 25 زیات تقریبا وو پی زیات نو مایع باید ټوله دی باندې ووزي سي او ټیشو ټینشن هم ډیر کم د غوري زلون ملي متر ده نه انکوټیک پرشر هم کم ده زیات خو ډیر زیات نه تقریبا 8 ملي متر په ټیشو کې ده ځکه په ټیشو کې پروټینونه په شش دی پنځه شش کې پروټینونه ستا او دلته بیا د ډاکټر صاحبانو په دغه اینډ کې باید بیرته مایع او تلي مایع بیرته ورته خره داخله سي په دې خاطر باید را داخله سي ورته ځکه چې 12 ملي متر چې ده تر 25 ملي متر کم ده نو انکوټیک پرشر په زیات مایع باید دلته راجذب سي نه ټول بیرته را داخله سي نو مالو خبر ته چې په ارټریولر اینډ کې مایع انټرسټیشن ته وځي او په وینولر اینډ کې دی مایع راوځي دا د مایع وټلو نه نه وټلو څه څه معنا لري فیزیولوژي د نظر اولی نه وځي د مایع حرکت یا جریان په انساجو کې دننه ما ته ستاسو ورنو وایي چې موږ تاسو بدن لکه سمندر داسې دا او دا یا ژوند خلک وایي چې لرغونی سمندر څخه څه سویل دا چې په خاص او رګونو لکه په پایپونو کې چې د مایع روانه ده او بل اخر چې کله انټرسټیشن ته ورځي ټول بجرات لبوي بیرته به بل اخر دا راټولېږي بیا بل اخر ټول داسې دوران کوي موږ تاسو بدن بس دا کنه دا په سیبان او خبره دا چې دا مایع ولي نه رګونو څخه دی باندې وځي به تر نه وځي دی هدف څه دی اکسیجن استاد ابو جنات اکسیجن اچھا زیاره څه وځي اکسیجن په نو دغه پوسټ نه ځي مایع پوسټ باندې ګران هغه فاکټیو پاسیو یو هغه بل شته پاسیو لري پیژن پاسا باندې کیږي ځکه تر دغه ځای هر بیسره لسی نور بل هر بیسه څخه وځي دی یو دی چې دا څخه دی راګو چې دا څخه دی ځکه وځي سو کوی لسی ولې د سی بیا سان او ځاګه سرحد نه مری ولې اکسیجن ولې کوی دی دا کوم څه اکسیجن ولې دی وین درک څخه دای سی بسری او شو به بده وځي و کین تی اکسیجن ولکول دا فرست اپریس سره د ویل استاد خو څه ولې سره په سی لټی چې ټیپو جن دی هغه په لور وته لسی ولې دا درې د نیرمان می زاو په رسې یا نو زاو په دې ولا ولې وتاي سی سې دا ولې وای ما په کاکا چې په وراله ځکه چې دا په شهمیا ته کې مونږ ښه چې هغه د نن ما لري سره هغه ما لري سره ایمه نه ما لري سره کوم تیر وځي شه دا نو به خاص سره د ضرورت لري خصوصا نو بوده راځي شه چې شاپ اوس ته ما یاد ولي وځي فیزیولوژي له نظر مو شته چې ګټن فیزیولوژي وې دا او وکي ګټن نه دا که چې په کار فیزیولوژي مو یې دا په لار فیزیولوژي کې دا ښه ستا سي پرس نو ولي وځي هدا به شه ما یې ولي دا تر وځي یو بجرات تر ازي شکر وې به تر نه وځي ولي تاسو ته ژوند آفرین اصلي خبره تر زیاده نو تر زیاده زې مواد راوړي د لیشه میا راوړي پروټینونه راوړي د کاربوهایډریټ راوړي او بیرته چې زیله ځان سره پازله مواد نور شیان ځان سره راوړي صحیح ده سم خلاص او تامین دارون راوړي که شته دوا مش خوړې دي دوا راوړي په دغه څه ته صحیح د حرکت مایا ته ډیر مهم دي چې راوړي له نظر دا بیا تر او وړېما نه نه مڅ کېږي په نارمل څنګه سره نو وړېما صحیح او که چیرته مثلا ډاکټر سیمان په دغه میکانیزمونو کې په یو کېم تغیرات راځي مثلا ک پلازما انکوټیک پرشر ازموټیک پرشر چې مثلا انکوټیک پرشر ماته سي یاد ازموټیک پرشر مړ په وړو د یو کرسټلایډ ده ول پروټین اگزیټډ ده نه ګوري ک انکوټیک پرشر کم سي هایدروسټیټیک پرشر نورمال په دواړو اند کې ټیشو ټینشن نورمال انکوټیک پرشر په ټیشو کې نورمال او لیمفاټیک فلو هم نورمال ولیکن بیا موډی ما په سسې ولې ځکه چې انکوټیک پرشر کم سي تر 25 ملي متر کمس نو معلومه خبره ده چې انکوټیک پرشر کمیږي هایدروسټیټیک په مقابل کې زیاتیږي مایع باید شاو او وځي او هغه څه سره کم کیږي پټ سیږي انکوټیک پرشر ولې کمیږي ځکه چې پروتین په وینه کې کم شي کله چې یې نه ناروغي وي کله چې پښتو په کله چې هضمي کانال ناروغي او په نتیجه کې په پروتین کم نه بل شي دا د ډاکټر سیمانو کپلری پرشر چې سره کم شي ډاکټر سیمانو لوړ دلته آی کانټ سی هایدروسټیټیک پرشر دلته غوړې په دغه ځای کې راغلی چې لوړ سی کله چې هایدروسټیټیک پرشر لوړ سی ان کوټیک پرشر نورمال او کپلری وینولر اینډ کې نورمال پرشر ټیشو اس ان کوټیک پرشر نورمال ټیشو ټینشن نورمال او نورمال لیمپلو خو بیا هم دا صحه باید پر سی او پر سی ته وډی مار موږ سوي دا ولې ځکه چې هایدروسټیټیک پرشر یې زاپس وای هایدروسټیټیک پرشر مستقیم مر متناسب له ماتو زیات ولې لکه مثلا دی رګونو په یو نقطه کې بندیدل د مخ په تا بند سونو شافته چې روان سایت سو دی هغه ټول پر سی چې کنه پر سی بل شي دا راځي چې مانو لیمپ او فلو ابستراکشن ګوري دا چې هایدروسټیټیک پرشر نورمال وي په دغه وډیما کې لیمپ وډیما کې
او انکوټیک پریشر نورمال په دوړو اند کې البته په کیپلری او بخشش دی پارټریولر او وینولر اند کې کیپلری هایدروسټیټیک پریشر نورمال دا ټیشو ټینشن نورمال او انکوټیک پریشر هم د انساجو کې نورمال ده په بیا موډي مارم نو سې وینډا نه سچ پرسه ده لې وی لپ پارټس سیستم باندې ځکه ما ته ویلو چې په دغه رګ کې کله چې د مایع دی باندې اوس ځینې پروټینونه به چانس وسخه وځي هغه اضافه شوی مایع او بازیله مواد او همدارنګه تشدیدلي پروټینونه بیرته د کوم سیستم په اساس انتقال کیږي د دې څخه لمپارټیک سیستم بند سي مانه خبر دغه مواد بدلې پاتې کیږي او هغه د وینې رښتوم نشي داخله دایم ته چې په دغه ساحه وپل سي ډېر ورسره وړي ماته مړ شي وي لیمپو وړي سي دا بل میکانیزم یم دغه ستاسو د سبانو د فلې چې کی ټیشو فاکتورز دوه خبرې کچیر ته ټیشو ټینشن چې د ټیشو ټینشن دا مستقیما متناسب ده مستقیما څونه چې کمیږي هم دومره به هلته د مایع رش زیاتي مایع زیاته ورته راوځي او دغه چې د انکوټیک پریشر معکوسه متناسب ده څونه چې زیاتیږي دغه مایع له ځانه سره زیاته ساتي نو انکوټیک پریشر باید انسان مثلا په څو وخت کې کله چې مثلا د وینې څخه اضافه پروټینونه وروتلي دي صحیح ده یا مثلا د وینې د اضافه پروټینونه جوړ شوي یا د بلې خوا راغلي دي څونه چې پروټینونه په انساجو کې زیاتیږي په انټرسټیشن کې پر دې چې په تناسب پرسیجه او ټیشو ټینشن چې څونه کمی شي هغه نسج به پرسیجه بټ ټیشو ټینشن څه شي نه راځي څه باندې واټ از ټینشن سپرس کې دلته ګوري دلته پرس کې دې ډیر شو نه پر وګنجا یشت نور خلک به باندې ولاړ دي کوشش کوي چې نه ترای سره تلای شي چې دې شپره دې نه سره تلای دا چې هر څونه اوس مثلا دلته کې دات کمی شي نور خلک راتلای شي ټینشن کمی شي سم نه نو دا یو ځانګړې هر نسج یو ځانګړې پرشر یو ټینشن لري په یو نسج کې په نارمل ډول سره په انټرسټیشن کې ټینشن ډیر کم ده ضرور ده صحیح لکه څلور ساعت کې اوبس کې پرتې نو ریافون اور تر اتلای سي نه خو دا چې کچې په مثلا د ټیشو ټینشن زیاتې شي هغه بیا وګوره اجازه ورکړي چې نورین څو تر اسی مرکه لمخ کې صحیح شبار صورت بد شي د سیمانو پر میبلټي زیاتوالی په دغه وخت کې انکوټیک پرشر نورمال هایدروسټیټیک پرشر نورمال ان کوټیک پرشر نورمال چې ټینشن نورمال پر میبلټي زیاته سواله کوم څه نه انفلمیشن په وخت په دغه وخت کې موډي مارم چې کیږي چې په هغه میکانیزم نه ماته استوي یو واسکولر چینج چې پر میبلټي زیاتې نه مایه هغه سره کوم څه نه تر یو ساحه قربوزی وچ چلا یا مثلا سربو هر شو وچ څه خبرو چې مثلا ساحه پرسی شي سو یې میکانیزم یاته چی وی د پر میبلټي زیاتوالی می شپاس وخت سر په مرور ودا پرون درس ماته استاد کړی هم وو خو بیا اوس په ټول نمړی پرچش باندې خبرې کوو ډیکریز انکوټیک پریشر د پلازما انکوټیک پریشر په هغه وخت کې کمیږي کله چې د پلازما پروټینونه کم شي ډاکټر صاحب نو د پلازما پروټینونه چې زیات مقدار البومین جوړوي نور لکه ګلوبولین او مختلف پروټینونه چې د وینې په پلازما کې وجود لري موږ تاسو چې کومه تجزیه کومه نه په عموم دوه برخې لري ډاکټر صاحب نو چې یو جامده برخه ده بل او بدی صحیح د جامعه د برخه چې کوم تاثیر راسو دا تجزیه کوي یو حجرات دی هغه حجرات هم یو بغت ورڅ څخه شي دی درې ډول حجرات دي نه او چې په پاتې سي پروټین نه برخه پروټین برخه یا د عضوي برخه کې شو مستسي عضوي به داسې وایي چې به ورز د جامعه د برخه عضوي او غیر عضوي دي غیر عضوي به مستسي پیر لکه ځینې مختلف الیمنټونه دي نه یا عناصر دي او عضوي برخه چې است ورڅ خجلا کو هغه به اکثریت برخه شي ولا په سیمانو پروټینونه دا پروټینونه که هارمونونه دي که هر شي دي خپل اته انزایمونه ځینې وخت پوینه کې ګرځي که هر شي وي کټیریا پروټینونه دي خو پرو عضوي مواد دي ته چې د دې جملې څخه میجرټي برخه چې د البومین جوړوي ګلوبولین او د سنور انټي باډیان هر شي حرکت کوي ګوري دا یو پروټین سو صحیح زیاته برخه یې شته البومین او البومین ډاکټر سیمانو ثابت توګه سره پوینه کې ګرځي او دا دی انکوټیک پرشر دا پرشر ولې تولیدیږي د پرسیما په څیر به کار وکړي تاسو فرض کړئ چې دا را میز په سر باندې مادة چې کټار مثلا سری جوړ کړل نو هر څه کوشش کوي چې دا کنه او عموما هغه باندې کولونه چې دا د سایز ته د سری کوچنی د جیر تیست تیست وځي خو زه مثلا یو ورځ وروسته دغه تیر باسم هغه تیر استای سي خو دا غته تخته کیږي نه دا سرو تخته کیږي یو پرشر ولې دی به کیا ځکه چې دا خپل نه سوتای دا بل ته اجازه نه ورکوي چې مسې وزکه په تخته دی نه پرشر وارد کو دغه سره کم پرشر تاسو کې شی وای ان کوټیک پرشر صحیح نو ان کوټیک پرشر مستقیم اندر د سیبانو معلوم در چې 25 ملی متر مارکری ده کچرته د زین ناروغي له وجې د ان کوټیک پرشر کمی شي غیر انسان به پړسي شي ګوري اته څه پرنو چې زکر کریټیکل میډیسن ته وای یو نه پر د ترازی یو دم ګوري چې بدلې دومونه پرسي ده صحیح ته
ته به فکر کوې چې اوس دغه اوډیما خو ده دا اوډیما وجه به اوس ته پیدا کوې تب تاپ سیاړه لري کریټیکل میډیسن څه کوري صحیح یا حتی اکثره وخت بېهوشه درته راغلی ده بیخي خبرې لا نشي کولی کریټیکل میډیسن کې صحیح کوري په کریټیکل میډیسن کې تر ټولو زیات ارزښت چې لري یو هوموسټیسس ده چې دغه خپله اوډیماګانې پکښې دي او بل دینه هیموډاینامکس ده لکه مثلا شاکونه پکې مختلف شاک صحیح شاپس او ډولونه به موږ تاسو وایو صحیح نو یو نه پرده ته راغی تاسو وګورئ فرض کوي یوارې فرض کوي بیا زه در ښکاره کړم درته ماته ډېر راځي دا پړسېدلې کسان پړسېدلې وجه دې پړسو پیدا کوي ضرور ده که نه ده نو ته به اوس ګورې چې اوډیما اول تر ټولو لومړی شی چې اوډیما کې سړی ګورو اول به دا ګورې چې کومې برخې پړسېدلې دي د کلینیک له نظره دوهم به دا ګورې یعنې جنرلایز ده که لوکلایز بل به د ناروغ عمر ګورې ځکه ماته ستا پرون دته یوه نقطه وویله ته خو نه وینې ما دې ته وویل عموما د اوډیما د عمر په اساس باندې په کوچنیانو کې اکثره وخت جنرلایز اوډیما چې وي د پښتورګو ناروغۍ له وجې او په میډیم په دا منځني عمر کې چې وي اکثره وخت د لیور له وجې او په زړو کسانو کې اکثره وخت د زړه له وجې صحیح اکثره وخت مثلا دا به عمر ته بیم ته ګورې بله خبره چې دا سړی چې پړسېدلی دی یا دا ناروغ یا ښځینه ده یا نارینه ده چې پړسېدلی دی ستاسو راځي ډاکټر صاحبانو تاسو به ګورئ پټینګ کوي پټینګ ته کنن پټینګ صحیح دا خبره مو ګوري وروسته به په وجه کې به فکر کوي نو دغه د وجه د پاره دا میکانیزمونه له ځان سره یاد ساتي صحیح ده الکوټیک پرشر ډاکټر صاحبانو په هغه وخت کې کمیږي کله چې د وینې پروټینونه کم صحیح ده پروټینونه نو الکوټیک پرشر کمیږي او انکوټیک پرشر چې کم شنو یو پښاو یو لاس په پرسي چې کټول بدن ټول بدن یعنی یو عموما دی انکوټیک پرشر په کمر سره ان سرکار هم څه کیږي یا ډراپسي چې مشته شو دوای دا هم څه کی جنرالایز وړي ما وی سي دا څه بانو شپه صورت ما ته سوال چې دی ویني د پلازما د پروټینونو جملې څخه البومین ته ټول بارز ده او اکثره وخت البومین د کمر له وجې یعنی هایپو البومینیم البومین یا له وجې غرام مسکیج ډاکټر سیمانو انا سرکای جنرالایز او ډیمانه مسکیج د تقریبا نارمل حد دی البومین په وینه کې 15 ملي ګرام د ډاکټر سیمانو کله ته 15 کمیږي سړی پړسیږي او کچې ته مثلا تر دوه رقم سنو سویر او ډیمانه مسکیج موږ دلته یو دغه لرو یو مریض وخت په وخت لا کار دغه راځي لا زهبل اسخه یو هیڅ وخت د دونیم نه پورته کیږي د البومین موږ البومین ورکو د البومین بازار کې ویلې بل دي صحیح هغه بیا کم سی بیا ورکو بیا کم سی ځکه په کوم شي شي هاف سم انډرلاینینګ لیور ډیزیز اته نه جوړیږي نو موږ البومین تراپی ورکو یو بده صحیح ځکه چې پړسیږي بیا چې البومین واخلي بیا سو واتسم پړسو بیا واخلي صحیح شپار صورت اوش مثالونه دي هغه اوډیما چې دی انکوټیک پرشر د کمښت وجه رامنځته کیږي کوم دي ډاکټر صاحبانو لکه اوډیما اف رینل ډیزیز څوک وایي چې ویلی پرینل ډیزیز کله څه بخیر مثلا دا پرینل ډیزیز په سنه سره چې څه مثال دی پروټیک سنډروم دی پاره کې موږ مثلا دا وایي اجی ان پروپرټی دا از ته دیتا دا په نارمل حالت خو ګلومیرول بیسمنت ممبران نه پرېږدي چې دومې موزه ده هغه پروټین نه پرېږدي یو نیگیټیو چارج لري بل وخت مقدار او سایز یې کړتي کله چې دا مریض پر کډنی کې راځي سي نو دا البومین خپل په ادرار کې وځي مثلا دا یعنی کې چې چارج خراب یا ګلومیرول بیسمنت ممبران خراب شي نو دا نو آی ډونټ اسک د میکانیزم جست شارپ کوشن اوکي ثانک یو ډیر ښه دا وای چې په پښتورګو کې د پښتورګو په مختلفو ناروغیو کې د رکیږي البومین زیات اتراکیږي په ادرار کې وسی نو چې په ادرار کې زیات وسی په وینه کې څه وکه میشي کایا په وینه کې څه وکه میشي او په ادرار کې وچی یو پروټین یوریا صحیح بل دا څه معنا په کومه ناروغي کې مثلا د لیور په دغه اسایټ سره مسکه کیږي د ینی په ناروغیو کې صحیح اسایټ سمانه نسته غوښ ویندو سره سره ویندو پیروټین اکټیویټی کې ما یې ډیر زیات سوال وجه دا ته هم دی پروټینو کمښت مثلا د ینی په ناروغۍ کې ویلی نه جوړیږي البومین چیرته جوړیږي اکثره پروټینونه چیرته جوړیږي په ینی معلومه خبر ده چې نه لکه مثلا شو مثال سیروس زب دی ورده د ینی سیروس سینا ټول فایبروس یې کړی وسی بل چې دا که سیمانو اډیما ډیو ټو اذر کازز مثلا لکه هایپوپروټینیمیا ان پروټین لاسینګ انتروپاتی هغه سي انتروپاتی انتروپاتی څه معنا دي کولمو ناروغي د کولمو هغه ناروغي چې له وینې څخه پروټینونه په ادرار په غټه بخشش کې په غټه قایته مواد کې وځي د دې شی وايي پروټین لاسینګ انتروپاتی دا مې تاسو ته خبر وایم خو میکانیزم یې معلومه خبره ده چې له وینې څخه پروټینونه زیات په غټه مواد کې وځي خارجيږي سیکریټ کیږي تراکیږي
نو دی وینې دی سویا دی پروټینو کمیږي کا نو اپنه ته چې انکوټیک پرشر سره کمیږي اپنه ته چې به شي رامسه سي او دی ما چې نلای جوړی ما پرامسه سي یس سره دا روزینګ اپ انټر په چې دی دا وایي چې د کومه انټر سایټ هغه وجرات تقریبا چې دا د مختلفو داسې ناروغۍ دی پروټین لاسینګ انټر په چې دا پروټین لاسینګ یعنی داسې دی کومه هدا یو ګروپ دی ناروغۍ نه ستاس به تاسو ته خبر بیا وایم په ازمیک سیستم کې چې په یو کې په غاړه ته مواد کې پروټین دی باندې خارجې شي نو وینې څخه ورجذبې شي وینې په داخلي لومنت دی کومه او دغه غاړه مواد سره دی باندې د تا چې پروټین لاسینګ انټیرو پټي وته یې سي ښا بل دا څه معنی انکریز کپیلری هایدروسټیټک پرشر باندې وړي ماره مستقولو میکانیزم ته ټولو غټ دا دی چې د کپیلری هایدروسټیټک پرشر خل زیات سي او د کپیلری هایدروسټیټک پرشر نارمل حد ماته استویل و چې په ارټریولر اند کې تقریبا 2 او په وینولر اند کې 2 صحیح ده که چیرته مثلا په خاصه توګه سره په وینولر اند کې په وینولر اند کې دا څه معنی پاس کې په وینولر اند کې کچر په فشار زیاتیږي نو دا غنځي چې په کوم پرسي شي مثلا دا تک کېدای شي ثابت وي یا هم تر دې لوړ شي 2.5 ملیمتر ملیمتر ای جی دا او دا څه ده 2.5 ملیمتر ای جی دا کچر ته دا تر دې زیاتیږي دا که سایبانو تبن به هغه صحه پرسي شي صحیح اته ځکه چې مایع راووته درته صحیح دا صحه و پرسي دا اما دلته بیرته داخلي دا نس سی دا چې ولې ورسې وځه ته وایم مثلا اوډیما ان کارډیاک ډیزیز د زړه په ناروغۍ کې اوډیما مې تاسو ته مخکې میکانیزم وایي مثلا کنجستیو کارډ فیلر کنستریکټیو پریکارډایټس کنجستیو هارت فیلر دې ته وایي ډاکټر صاحب نو چی په دې کې اکثرا وخت دغه کنجشن په چیش کې په لنګس کې وي وینه ټول په لنګس کې پاتې وي او زړه ته ورځي پر زړه پوښتنه کوي چې وینه پمپ کی لکه ټول لنس کولای چې وینه پمپ کوي وینه نیمه په زړه کې خپل پاتې کیږي په زړه کې چې پاتې شي په زړه کې فشار زیاتیږي او معنی نو خبره ده دا وینه بیا له زړه له سږو څخه ته وینه راځي نه راځي هغه په سږو کې پاتې کیږي دا څه وایي سی چې کنجستیو هارت فیلر او په نتیجې کې چې په سږو کې پاتې شول راځي زړه څخه بیا سږو ته وینه ورسېږي کله لري ته ډیره وینه پکې شي نه سي ورته کنه نو موږ پیژو پراسته زړه کې وینه پاتې دی پراسته زړه کې چې وینه ډیره سو نو موږ پیژو بیا له سپیریر وینه کې ولا انټیریر وینه کې څه وینه راځي نه راځي نو په نتیجې کې موږ پیژو چې په ټولو وریدونو کې موږ تاسو پرشر زاپس چې پرشر په وریدونو کې زاپس بل اخر اما پرشر دغه تر راځي دا چې دا وینول غړ ته کړه دا د ونه سو مان کې یو د دېشت تر ورسې ځکه مخکې خدای ورید خلاص و چې وینم روانه اوس خدای ورید بند سو وینه نه ورسې نو په نتیجې کې بدا ټول بل اخر ما یې کول چې ته پاتې سي په انټرسټیشن کې پاتې سي او صحابه سره کوم سي او پر سي همدا نو وجه د دې زړه په ناروغي کې خاص توګه سره هټ فیلر په کسانو کې د دې ټول بدن پر سي ده لوي انا سرکار لري یم ټراپسي دې موږ ته توي سي اسایټ اف لیور ډیزیز ان لیور سیروسس څو کې میکانیزم راته ولې لیور سیروسس کې ولې د غو پر سي شي یس ساده دا نو ژوند لري په یو هغه یو سیروسس کې د بومندو کوټی پرشر دی دا هغه څنګه دی دا چې دی ورته او پورتل مین ورغلی دی پورتل مین چې د تخنیکي نو باندې څه تخیا په دې ما ته خبر کې فشار ورس دی ښه ډاکټر سابای چې پورتل ورته خپل ټول مثلا د کولمو او د معدې د پانکریاس د سپلین څخه وینه راوړي او دې دی او دا په هغه وخت کې په ینه کې شته تخلیه کولای شي چې کله ینه جوړوي ادا چې نه کې کله تخریب واقعي سو نو ما خی بند اسو خپل پورتل هایپرټنشن نامونس سو پورتل هایپرټنشن چې نامونس سو نو له پورتل وړي ته الریډي فشار لوړ ده نو نور وینم څخه را تخلي کېدای شي نه سي نو ټول غړي په معمولا کنجشن سره مخ سي لکه مثلا سپلین او سو ینه او بخشتي معده او پانکریاس هغه چې تخلي کول هغه اوس نه تخلي کیږي په نتیجې کې به شي رامونس چې تاسو یې مانو اوډیما او خاص توګه سره په پیروټونیل کې یو ټیک مایډیا زیات شي نس په لو کسان اوپر سی سی بل شي دغه حسابونو پاسیو کنجشن لکه مثلا میکانیکل ابستراکشن اف ارتروبوس اف وین لکه مثلا د لیکس کی وری کوسایټس کی او یا هم پرګننت یوټرس او ټیومرس په وخت کې مثلا په وریت باندې لا پاسا چې فشار وری چې کله سي چې دی وریت خپل ذاتي ناروغي وي یا لا پاسا فشار کوشي وي او بل اخره مشتزي یو وریت په وساحه کې بند کو مثلا د پښه وریت په وساحه کې بند سي نو لږه ساحه څخه به بل اخره وینې راپورته کېدای شي نه سي هغه صحه په پرسيج مثلا نه کوي وشه چې پرګننسي د پرګننسي یو شخص معلومه خبره ده چې په افټيري وینا کې وبشاره چې
د لاور لیم صحیح نه راتلی کیږي او دغه وجه چې د پرېګننت ښځو پښې اکثر وخت پړسیږي د ټولو نو د ځینې صحیح یا مثلا ما دلته یو بل مثال ورکړی دی لکه وریکوسایټس وریکوسایټس یا وریکوس مین د ځینې وردونه تاسو دلته لکه تپوس لاندې داسې تاو راتاو پړسیدلې د ته موږ ترشس ان ډسټرکشن permanent tertius and destruction of the venular wall is called varicosis یا varicositis دا یو تعریف ده چې هغه دایمي تخریب او غیر نارمل پیچ را پیچ دغه یو شکل اختیار کړی وریدونو نو معلومه خبره ده په نارمل ورید کې فصل کې د وینې شت حرکت مخ کولای مخ ته تلای شي نو کله چې مثلا دغه اوپر سی جو مثلا عربیا سی وینې نه سره پرته تر دې کولای معلومه خبره ده چې پلوکلایز دغه سره دغه هم اوریما نه سکی سي پوسترل اوریما به دې ته وایي چې څوک تر ډیره وخت راځي په پښو ولاړ وي لکه مثلا استاد ترافیک پولیس ولاړ نو په پښو چې ولاړ وي ځکه چې په نارمل توګه سره دا ډیره سخت ده چې دا غره وینه له پښو څخه راځي تر پولیس ځان راځي ځکه چې معلومه خبره ده د یو سپیسیفک ګریویټي په اساس باندې نه په شش کې د ګریویټي په اساس یا هم د جذبي د کومي په اساس نو موږ تاسو چې کله حرکت کوو عموما نو په وریدلو باندې فشار راځي سید عضلات الاخوه نو وینه مختفات چلکی او کدا سپیوزه باندې ولاړیو معلومه خبر ده سید عضلات مرسته نسل ورید نو سر نو په دې اساس باندې مشپیرو چې وینه اکثره وخت پرګونه کې شته پاتې کیږي او هغه بل اخر د وینې زیاتوالی د دې سبب کیږي چې مایع له رګونو څخه ووځي شاوخوا او په انټرسټریشن کې کلیشن کې او شیو پرسیږي همدا له وجه چې ترافیکو کې د رپیشن لري د کیږي چې په ځای په ځای ډیر ولاړ یا په لسانه د جنو صحیح حتی وای زین ته امر ورته سوی چې فشار داسې نس کې ولا داسې ولا یخ نه یو خی ګوري ګاډان کې دا پېښه ډیر ورته کیږي دا ګوري دا په سیمانو دا وری کوس وین دا سوی دا وری کوس سایټس ته معنی میږي دا وری کوس وین به پارځ کې خپل وینه ور نوم لري په ټیسټس کې وری کوس ورته وای او مقصد کې ورته وای پریکټن کې څورته وای وری کوسایټس خدای ته توشتوخه استاله نو پښتوخه به وای زما باندې مر په پښتوخه به وای سیر ته وای اپای وای سیر یا په انګلیش کې څورته نه مرای ټول از دا وا او کچیرته دغه سی کار په دې مرې په اخیری قسمت کې وږي اته څورته وای ورسیس زفیجن ورسیس مال پټیسټس کې د څو توای وریکوسیل وریکوسیل په پښتو وای او که چیرته په لیکس کې وسی به وته شوی وریکوس صرف وریکوس سي دا وریکوسیل دا وریکوسیل چې پټیسټس کې هغه خو دا د ډایجیشن موجود وي او هغه خپل انټ په نیر ستل یا نیا پوسټیریر یا انسپیریر د دې په میکانیزم نو کومه څه هغه خپل دی وریکوسیل څه ډول دی مثلا دا مانه تر چغلی په چسر یا که تر شس بیا هم د سپیس ریټیج سی دا ما حتا په ملیات کې زو تا ولاړ او ما اسسټنت په ډول سره په پیښو ور دي ما خپل سی پایم او په کوم کې ور کو سې ور ور کو سې کې ور کو سې کې می دی دا وای هم ورته کول زه کدا د نه توان نه کې خو باید بخوای کې دا چې د وخت تیر درو سره د تعداد زیات سي او کې دا چې دی ان پرچلټي سبب سي سي ش لیمفاټیک ابستراکشن دای بل میکانیزم دی ډاکټر صاحب نو ماته ستوي وی چې کله دغه ساحه دته مثلا یو بل د وینې رګ ده نو بخښشتي د لیمفاټیک رګ ده هغه هغه پروټینونه چې په دغه وخت کې به چانس د وینې څخه تشدیدلې شي او یا اضافه مایع چې هغه نه په لیدل چې بیرته د وینې وینو له انټ جذب شي هغه ټول دلته تخلیه کیږي دا چې دا کیا کچیرته دغه بنسي د وی وجه څخه نو هغه مایع چې مخکې دی وری دی د لیمفاټیک په واسطه باندې د لیمفاوي رګ په واسطه باندې تخلیه کیږي هغه اوس نه تخلیه کیږي هغه په دې نسج کې پاتې کیږي په نتیجې کې به دا نسج وپړسي چې کیا او دې په پښته مرچ شوی لیمپو اوډیما لیمپو اوډیما دی د زیاتې وجې د ډاکټر سیبانو کچیر ته د ډاکټر سیبانو مثلا مثال نه دی زیاتې لکه مثلا ریموول اف اکزیلری لیمف نودز مثلا یو شزه ده او بریست کانسر لري او د اتحاد لپاره موږ تاسو شیو تکو د تاسو باندې د اگزیلری برخې د پروډونه هم پرسیس کوو زه خوایم چې کیسه ته میټاستاسیس کړی وینو هلته به د کانسر نه مستقیم نو اکثر وخت د دې د لاس پرسیس یا هم د سینې د ساحه پرسیس د لیمف نودز مالوج وځي ځکه چې هغه ساحه به ورسته نه تخلي کې صحیح
بل مثلا موږ پیژو چې کله چې بعضی وخت لمپاوی رګونه باندې د خارج له خوا یو فشار ورته خاص وګ سره غټو لمپاوی رګونه غټ لمپاوی رګونه لکه د سیمانو توراسیک ټک یا مبدان د تور د لیمپاتیک سپورت څخه توای مده ټول چې د دوړو خو وسه په یاد نه هغه پدې څخه په درو دی باندې مثال ورکو دی باندې له پاک فشار مثلا چې ټیوم ور لوجو له هرې وجه څخه وي او یا هم په داخلي کې یو مشکل پیدا شوی وي د لمپاتیک باندې شوی وي دا معمولا د لمپاتیک ډیر پرسیږي او ځکه چې شته خاصه په فشار باندې زیات وي او لمپاوی رګونه مواد ورته روان یا مې نه تخلیه کوي په نتیجې کې نه یوازې دا چې د مشتاسي بدن ورڅخه پرسیږي د ټولې ماره مسته کې جنن پټینګ وړي مای ګوري دا څه ونه دا سره کمی نن پټینګ پیسې ولر مخکې کوڅې په شکارو غنه پېږي خو بلکې نو یو بل چانس هم زیات وي کچیرته وچوي د لمپاتیک رګ چې فشار باندې زیات کچیرته وچوي که پسینه کې وچوي کېدای شي چې کایلو پریکارډیم نومسته کې کېدای شي کایلو تورکس نومسته کې او کچیرته مثلا په نس په بدن کې وچوي نو کېدای شي چې کایلو پیروټونیم نومسته دا یې بل خطر ده چې دا یې صحیح بل ډاکټر سیبانو امپلیمیشن له وجه بازي وخلې پایور کې د خپل امپلیمیشن لکه مثلا شو مثال په لاریاس کې ماده زده کوي نو چې لري برانکوم دی له وجه سره مسته کېدل او نو چې په شوبې دونه کړته ولا کېږي موږ نه راځو ولیک او چا دغه مو شیر کړی وو په ګروپ کې اکثره مو شیر کړی وو هغه ته ټول شو مثال په د امپلیمیشن له وجه دې پټک د امپلیمیشن له وجه چې له پوري مارم سکیږي بل دا څه باندې دې پټک د چینلونو اکلوجن مثلا خپل سره تعلیم او جرات ماته ستوري میټاسټاسیس ته څه پوهسته باندې صورت نیول دې پټک او دې دې رګونو بعضی وخت دې میټاسټاسیس ورکوي کانسر ته نو کېدای شي خپل له پایور رګونو د دې کې بشاشتي سرطان د دې په کې دغې سي زیات څه پکې او خپل د لمپاتیک دی بندش سبب سي او بل اخر شي برامې سي کې لیمپو اوډیما یا په ځینې کسانو کې به پیدایشي د ورسره لمپاتیک نه جوړ سي پیدایشي د ورسره لمپاتیک نه جوړ سي یا خراب جوړ سي وي هغه هم د لمپاوی مایع لا انټرستیشن څخه د استفلی کوله نو د دوه بدن به هم همدغه سي پرسیدل پیدایشي د ورسره شو مثال مې دغه د تاسو سیمانو دغه چې ده فلاریاسیس یا الیپنتیاسیس د چې د ویچوریو برکوف ته د وټه د مسکیجه او البته د لګو دی ویني دي بخښه دی لږه بغیر کوم دي خو بل وجو او دا چې دی په لاس سره باندې دا په اړه دا به شي دي دا به میلر ډیزیز دی میلر ډیزیز دا معنی چې دی په بدن کې په پېټرټی د اور سره یا په پیدای شي په جنټیکي د اور سره د بغیر کوم جوړ شوی نه دی یا خراب جوړ شوی دی لږ نستخلي کولای په نتیجه کې دا په شی دا چې ګټه ګټه ته مالي میش زه باور یم چې دا سي تصویر په تاسو دی دی فیسبوک په اړه او په نورو اجتماعي رسنیو کې هم دی بل سلرم میکانیزم چې وډه خسبانو غټی شي فاکتورز دي چې فاکتورز دوه دي ماته ستوي دي ان کوټیک پرشر د ټیشو او بل ټیشو ټینشن ان کوټیک پرشر ماته ستوي دي چې ان کوټیک پرشر مو پیژو په انټرستیشن کې پروټینونه سره خسبانو غیا ستاو هغه خپل یو ثابت حد لري چې تقریبا 8 ملي متر اچ جی یا هم اف مرکر د سیما وو فشار لري نارمل د ټوګه سره بای چانس که چرته مثلا لوینه څخه زیات پروټینونه راځي او دغه د تجمعو کې نو څونه چې پروټینونه زیاتیږي دونه باندې ان کوټیک پرشر د چشو سره زیاتیږي پرس کله وخت دی ولا ماته له سوته نو دا معلومه خبر د دغه ان کوټیک پرشر چې څونه زیاتیږي دونه باندې ځان سره زیاته مایه ساتي نو دا نس چې پرسیږي کیا پرسیږي و یا مثلا د کسبانو چې یو ټینشن چې کوي شي چې ټینشن ماته سم مثال درکو چې ټینشن دا معنی چې مثلا په وسهه کې مخکې لمخ کې سره 15 ساعت کې وګدي نور یو ګونتو راځولای سي کاغذ ته مخکې نه مخکې نیم ګلاس او بوبي ته نور یو ګډیت نه سره چولای نه نو مانه ما خبره ده څوره چې ټیشو ټینشن زیاتیږي هم دوم را به اجازه نه کوي چې هغه کم شي یا یو بل مثال زه تاسو ولای سم تاسو فکر کړی ده کله چې یو څوک اوور هایډریټ سي اوور هایډریټ مثلا دا معنی چې زیات مایعات واخلي کله سيروم دلې یې زیات وچ شي په غلي راځي ته ټول لومړی کوم په خپل سيجي پیریور بیچل سه هاي پرسیجی ولی ځکه دلی لوز کنیکټیو ټیشو ډیر زیات دی ټیشو ټینشن ډیر کم دی نسبت نورو ځایونو ته نو تر ټولو لومړی به مایه په کوم ځای کې راځم کې چې ته ټیشو ټینشن کم صحیح لکه دا راځي یا مو سم دی په شتمو کوم راځي تر ټولو لومړی کوم ځای پرسیږي دا راځي را پرسیدلی وي دوه کسان که څوک نه دی په سره خدای دی پوک پنځم انکریز کیپیلری پرمیبلیټی دا ماته څه ګوري په یو پکچر کې ټول وشو ولوسه سم از یو مثال زه په کوم نور کوم خبره نسته کیپیلری پرمیبلیټی په اولی ذاتی دي ډاکټر سیبانو دا په دوه میکانیزمونو سره یو په موزی ډول سره په وسه حکی کیپیلری یا اشاریه او رکو پرمیبلیټی زیاتیږي بل دا چې په ټول بدن کې پرمیبلیټی زیاته سو دا
بیا دري نو اوډیما به هم دغه پرمیبلټی د وجه سه اوډیما به سکیشن په دوه ډولو یا به لوکلایز وي یا به سره کوي جنرالایز په ټول بدن کې وي. صحیح ده. موږ تاسو په یوه نورمال توګه سره د کپیلر جدا داسې جوړ د چې پروټینو ته اجازه نه کوي چې څه خدي باندې وي کته واړو واړو سره لري یوازې مایع څخه وتلی شي. صحیح ده. خو که چیرته مثلا د ځینې وجه څخه لکه مثلا ځینې ټوکسینونه دي استامینونه یا انوکسیا مثلا چې په وینه کې دي اکسیجن سره یا کم شي ځینې زهر او یا ځینې دواګانې موږ تاسو واخلو ځینې کیمیاوي مواد دا معمولا په کپیلری وال یا هم د شاریه ورکو په جدار باندې څه تاثیرات لري ډاکټر سلیمانو؟ پرمیبلټی زیاتی. څه زیاتی؟ پرمیبلټی. دا که په یوه ساحه کې زیات سوسیر په هغه ساحه به پړسیږي خو دا که زهر وي دغه شان ټول بدن د جذبېږي نو ټول بدن دې د غور سره پړسیږي ټول بدن ځکه په ټول بدن کې پرمیبلټی زیاته شوه او دا چې پرمیبلټی ډېر په دغه وخت کې زیات شي ډاکټر سلیمانو یو بل نقطه په یاد لري مایع په ټوله دې باندې وځي پلازما به د وینې کمه شي که یا او کله چې په پلازما د وینې کمه شي هایپوولیمیا رامنځته کیږي که یا او بل اخره شاک ته ځي په دغه وخت کې شاک هم رامنځته کیږي سره کوم شاک بیا هغه هایپوولیمیک شاک بیا بیا لري. صحیح. او بعضې وخت کېدای شي دا که د سپس ته وجه نو دېته بیا موږ تاسې په یو وخت کې سپټیک شاک هم ویلی شو. ښه مثالونه دادي ډاکټر صاحبان لکه جنرالایز اوډیما چې په سیستمیک انفیکشن کې پویزنینګ کې او یا هم ځینې دواګانو ته خوړلو وروسته یا اناپالیټیک له ځینې دواګانو سره چې څوک څه کوي د هور سره لري اساس وي ورسره او یا انوکسیا ټول بدن کې کپیلری پرمیبلټی زیاتې شي او بالاخره ټول بدن یې وپړسیږي. دې کسانو لوکلایز اوډیما ښه مثالونه دي ډاکټر صاحبانو لکه امپلیمنټر اوډیما دي صحیح امپلیمنټیشن لکه الرجي له وجې و دي وګما د مری وشي د چلو له وجې دي اریټیشن له وجې دي د واګانو د کیمیاوي موادو په خاص ساحه کې دي استعمال له وجې داسې نور انج اوډیما هم د خصيبانو دي لوکلایز اوډیما ولا جملې څخه ده چې پرمیبلټی د کپیلری کې زیاته ده او دا یو په دې کې عصبي د غړي د پام وړ ده. تاسو صحیح تعصب تعصب نه به تعصب وي کې نه انرویشن ځکه چې دي عصبي تارونو تر تنبی ورسته بعضی وخت ډیلیټیشن راځي خصوصا په ارټریولز کې چې مسکولر مثلا ازل تارونو ډیر وي هغه معمولا هغه چې کله ډیلیټیشن وسی هغه سه سره کم کیږي پړسیږي لکه مثلا انجی اوډیما تر ټولو ښه مثال دی یا انجی نیورټیک اوډیما چې وته وایي دا تر ټولو ښه مثال سمانی دې دې به شه راشو نه تر پکستا ځکه چې دی انجیو نیورټیک اوډیما چې دې عصبي دا په ځینې کسان پیدا شي دوه سره جوړ دی سوي چې د عصبي ځینې تشوشات او وجې د دې د رګونو وازو ډیلیشن هم څه کیږي په نتیجه کې هغه سه پړسیږي دا چې وایي انجیو نیورټیک اوډیما ورته وایي او تر ټولو ورستای میکانیزم دا ډاکټر صاحب ونه تر ټولو اخیری میکانیزم دا سوډیم ان واټر ریټینشن. صحیح. سوډیم واټر ریټینشن په نامه توګه سره موږ تاسو پیژو چې سوډیم موجودیت په خپل مایع کې ډیر دفاع وړ ده او سوډیم د فارای و ځانګړې اصطلاح ده په لاتین کې چې وته چې وای نیټریم نیټریم که چیرته د سوډیم نارمل اندازې پک اپ کوم یو سوډیم 10 ملي مایکرومتر ده پک مایکرومتر پر ډیسیلیټر یا مایکرو ګرام پر ډیسیلیټر ده ان شاء الله. صحیح. یو سوډیم 10 په شاوخوا کې ده دا یې یو ګوري خو دا یې نارمل حد ده که چیرته د سوډیم اندازه تر په دغه کې مثلا زیاتې شي یو ته چوي هایپر نایټریمیا او که چیرته تر دې کمیږي نو دې نه چوي هایپر نایټریمیا او ته ویل کیږي. سی دا نه شو کلمه ولې ورته کارول کیږي ځکه چې سوډیم د پلاتین کې نیټریم وایي. سی یا ان ا دا ان ا له وسخه څه سوي ده په نارمل توګه سره موږ تاسو کله چې مالګ خورو یا غشه چې خورو مالګ کې چې ولې ته سوډیم کلورایډ وي کدا سوډیم کلورایډ سوډیم یې جذبې جي ویني ته او تقریبا دا جذب سوی سوډیم په وینه کې چکر وي خپل نارمل حد لري. سی عموما هغه سوډیم چې په وینه کې وجود لري هغه پښتورګو کې پټر کیږي خو اته په سره بیرته په پراگزیمال کانټریبیول کې ډاکټر سیمانو بیرته جذبې جي دوباره جذبې جي. صحیح. پرانځم کارول لوټ چې بل کې بیرته دوباره جذبېږي خو په ځینې وختونو کې ډاکټر صاحبانو دا سوډیم زموږ تاسو په بدن کې تر اندازې ډیر زیات پاتې شي په خاص وختونو کې تر اندازې زیات شي او کله چې دای زیات شي هغه سره کوم حالت رامنځته کوي هایپر ټونیسټی او هایپر ټونیسټی زیاتوار رامنځته کېدل موږ پیژو لزان سره 6 ساعت او 2 ساعت او په نتیجه کې به موږ پیژو چې هغه صحه پرسیږي که نه پرسیږي
دیوینی والیم بزیاتی شدی سر گنا کلچر دی پوینه کلیر پاتیس په کوم وختونو کې ځینی میکانیزمونه سره راځي سبانو چې یو انټرنسیک میکانیزم دی بیا هم اکسټرنسیک میکانیزم دی او دغه کې غټ لاس د پښتورګو د ګوري سوډیم ریټینشن کې غټ لاس د چیش ده پښتورګو اول انټرنسیک میکانیزم ځینی وخت ډاکټر سبانو دی ځینی انسانانو د یوې وجې څخه پرسکي دی ویني په شار کمسي شي کمسي شار کمسي چې په شار کمسي نو اصابه تکمه وینې رسیږي اصابه تکمه اصابه تبینه په کومه اټری پوهسته باندې دی کیراټیټ چې کیراټیټ ساينس دلته دا دی کیراټیټ اټری اندر چې انټرنل او ایکسټرنل کی تقسیمې شته دا انټرنل مین تاسو ویلې ده نه تاسو ویلې تر تاسو مین اټری دی رګونو انټرنل کیراټیټ سټرس کې دا نه صحه کیراټیټ ساينس هم ته دلته یو رقم ریسپټور نه دی کا صاحب نو چې یو ته بیرو ریسپټرز وای سي راځي دی بیرو ریسپټر دی فشار دی پارا سنسټیو دی کله چې فشار کمیږي معمولا غست تنبیکیش او هغه چې کله تنبیسو مستقیما برین ته خبر ورکول کیږي برین ته خبر ورکړل څو چې ولا فشار کم سنو برین بیا موږ ته سي پيژو په سپرا اپټیک نیوکلای کی سپرا اپټیک نیوکلای د دې ستغه اپټیک ترنه شي عموما برین ته تلري دی یو دی ډیکوزیشن صفه پورته درغه صحه کړي هغه سپرا اپټیک نیوکلای کی یو رقم هورمون جوړي چې یو ته اي ډي اچ هورمون وایي موږ ته anti diuretic hormone adh hormone ta judi sahi adh hormone da pa hypothalamus ki da na hypothalamus judi ha parimbara ji pituitary gland posterior course alta zakhara pa taki judi ji hypothalamus ki da supraoptic nuclei alta da sahi da judi abil akhra bhi ne tarilis ki da chi vin taraglal adh hormone razi po pashtawur go ba ni taasirat leri na predi chi سوډیم کو ادرار کې باندې وځي هغه په وینه کې ساتي او څومره چې سوډیم له ځان سره وساتل په وینه کې هغه له ځان سره وساتي نو په نتیجه کې به یو تم د دوه انسانانو فشار سره کم شي لوړ شي دا ته څه وایي انټرنسیک میکانیزم بعضی وخت د ځینې ناروغۍ له وجې مشته کوم مشکل باندې خپل د کار کې نور په څه غزا په سیاحت کې مثلا د هارت فیلر په وخت کې فشار ولې کم شو یا ویني ولې مثلا دغه فارورډ یو ګوري یو چې ده بکوارډ ده یو فارورډ ده د هارت فیلر په دوه ډول ده یو فارورډ هارت فیلر بکوارډ هارت فیلر د فارورډ هارت فیلر په وخت مثلا مخکې له مخکې زړه تشپرې معنی ویني روانه ده خو زړه بیا چاره نس کولای چې مخته پم کینو برین تم کوم ویني رسیږي برین څو ته تخته ده نو چې کوي وای ولا دی فکر کوي چې برین خو بیا فکر کوي چې ولا ولیم کم سوې ده زه ولیم زیات حالت مخ کله مخ کی په زړه باندې بردل زیاته دا نو نور هم ورته ټینشن وکینو حالت تر بده په سپتار کې او دا انسانان نور هم په سیو پاتې دي دا کارفنسیشن نو ایده د ډیکمپنسیشن وایي او که یو څوک مثلا د نور وجه څخه چې هغه موقتی یا ټیمپوري وي مثلا لکه د زیاتې وینې د ځای کېدو له وجې د ډیهایډریشن د نور وجه څخه دا غیر سیسي هغه به یو شو میکانیزم سي بل میکانیزم چې دا تاسو سمانو اکسټرنسیک میکانیزم چې دا د اړیر بیا لري دا په دې ورشي نو تر ما تاسو شوز ده دا ته چې وایي رینین انجیوټنسین الډیسترون میکانیزم رینین انجیوټنسین الډیسترون میکانیزم دا تاسو سمان دا ډیر مهم میکانیزم دی فیزیولوژي له نظر دا تاسو سمانو تاسو پاس کې چې دا یو مومن کپسول ده او دا پرانزیمال کانولوټو ټیبیول ده دالو په هیڅ نه دا ډیسټل کنولوټیټ ټیبیول ده صحیح دا ډیسټل کنولوټیټ ټیبیول په دغه برخه کې ځینې حجراتي کولم نه حجراتي چې هو ته جیب سټک لوګرولر سیر وای صحیح دا په بومن کپسول ته نږدې برخه کې کله چې ډاکټر صاحب مو وینه په تر کېږي معمولا چې وینه کې سوډیم دلته کم راغی سوډیم دلته تر کم شوی نو دا جیب سټک لوګرولر سیل پکې کېچ ولا وینه راکمه صحیح هایپو وینه کم نو څه کار وکړ ولیم کم سوید صحیح یا زه تقریبا له اسکیمه سره مخ کېدون کوم نو راځه چې وکړ معاوضه کمپنسیشن وکړ نو دا معمولا دا یو رقم هورمون دی پرځای یو ته مرچ شي وایو رینین ورته وایي دا څه معنی رینین انزایم چې دا یې ترشو کې نه څه معنی دا معمولا په وینه کې یو بیټا ګلوبین د رکس الفا ګلوبین دی او الفا ټو ګلوبین ګلوبین صحیح الفا ټو ګلوبین ته په وینه کې اغه دا لري مستقیم په یو تاثیر کوي او هغه اړوي وچشته خو بخښه دي نه دا انجیوټنسینوجن اصل کې په وینه کې وجود لري د په دغه شکل سره دته چې مرسته کوي چې تاسو باندې انجیوټنسینوجن انجیو
انجیوټنسینوجن په دې باندې تاثیر کوي. انجیوټنسینوجن انجیو ټنسینوجن دا اړوي وچیشته انجیوټنسین ون ته اړوي. انجیوټنسین ون ډاکټر صاحبانو چې کله رامنځته شو دا بیا ځي په بدن کې چکر وایي ځي سلو ته هلته د یو بل انزایم په واسطه باندې چې هغه ته ای سی ای انزایم وایي انجیوټنسین کنورټینګ انزایم او هغه اړوي وچیشته انجیوټنسین انجیوټنسین ټوته اصلي دا په هغه په دغه سیستم کې تر ټولو په اعلی میکانیزم همدا غره انجیوټنسین ټوډي کارونه کوي دا ډېر کارونه کوي خلاص تر ټولو لومړی کار دې دغه دا د ډاکټر صاحبانو دغه چې څه کوي رینل کارټیکل برخه ته ځي دی رینل کارټیکس برخه ته صحیح او دا څه کوي الډیسترون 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 دغه یو پرازیا ته دا چې څونه زیاتیږي الډیسترون دا مستقیمه له ځانه سره سوډیم په وینه کې ساتي فشار ورس بل بل کار څه کوي څه کوي دا څه بنزو کار کوي دا انجو چې څه کوي پری پروازو کنستراکشن د ټول رګونو تقلص چې رګونو تقلص کوي هغه موجوده ولې مو لوړي فشار مو په سرورز صحیح بل کار څه کوي دا څه وانه بل دا زی برین ته په برین کې تر سنټر د ډاټا سره خبره ده تنبیه کوي دا انسان تر کېږي علا لو بکس چې شي لازم نظر صحیح اته چوب چې کول مو هغه بکس راځي شي او دا غزي نور کارونه هم کوي دا څه وانه دا درې فیس پر به خلاص لازم دي دا په یاد لري نو په دوه میکانیزم سره د انسان د بدن مایع زیاتیږي نو سړی کچې ته مثلا د چا وایم کم سو یو مثلا د ټکر له وجوې نه ځای سو بل شي ار دی اډیشن نو شي هغه ولې بس یی سي خو په ځینې وختونه کې دا موږ تر بده بهتره کې د سیستم دی کمپنسیشن کوي لکه مثلا هارت فیلر بیا شو مثال په شته ورکو ته وینه کم ځي مثلا هارت فیلر کې ځکه چې کار دی اوټپوټ کم ده په شته ورکو کې ضرورت خو ال لیډی دی رمینه تا بعد مخ کې شاته نو په شتور کې فکر کوي چې ولا هایپوولی مې رمو سسوي دی ولی ولی سره هغه دا غري نه جو ټینسي سیستم په کار اچي په نتیجه کې په زړه باندې کار مخ کې یو نور یو پر دوه نورم سر باندې ځاپه کې هایپر ولی مې راوي شي دا ته چې وایي دی کمپنسیشن نو انسان به سره کم سي بیا د ازي به و پړسي شي او دی ما بره پړسي شي بیا د ازي به انسان پر دغه وخت کې و پړسي شي دا یو شنو ساده دا که سایبانو چې ټول شیان شو ول سیوی دی اکسټرینزیک میکانیزم اکسټرینزیک میکانیزم رینی نه جو چنسن سیستم ته چې ماته استو ویل او انټرینزیک میکانیزم دا کوم سره هایپوولی مې په کې چې بل ریسپټر ته کې چې بل اخره واسو سنټر او دا به سمپاتیټیک او بلو او بل اخره رینی نه اسکیمیا چې بار سره کم کیږي کمی جو بل اخره سوډیم په وینه کې ستیا غیر ایج میکانیزم ماته استو ویل بل شي دا غیر ایج میکانیزم ماته سم مخکې ویل بالکل ګوري دا سایبانو دا ایډی ایچ میکانیزم ما تاسو ته دا سره یو ځای کول انټرنسیک میکانیزم سره یو ځای کول تاسو به نو سیده ورته مش پیژو چې په صورت یو مو کې زموږ تاسو ټول غړي په دوه میکانیزمونو باندې کنټرول شي چې یو هورمونل کنټرول ده بل نرف یعنی نرف کنټرول مستقیم ټول غړو ته زموږ تاسو بدن عصبي ته نه پېژني چې تنبیه کې هغه خپل کار زیاتی داسې کوي او که چې په مثلا نه کې نو کار به کوم وي دا انټرنسیک میکانیزم درای په دغه وخت کې مثلا پښتور کې په انټرنسیک میکانیزم سره اعصاب څه کوي پښتور کې نه پرې دي چې زیات پنچریشن وکړي یعنی زیات اترال وکړي اکثره شې نه په کوم ځکه ساتل کېږي په وینه او د ایج میکانیزم په ماته ستو چې کوم انټیبیوټیک میکانیزم کوم میکانیزم سره کار کوي په دغه څلو اصلي په دا ټول شېانو کې هغه یو شغل رول لوبه هغه شی وو سوډیم سوډیم په وینه کې ساتل کېږي یو بل ځان سره وبس ساتلی په نتیجه کې انسان پرسیدل دا ای ڈی ایچ میکانیزم ماته استعمال کړي مخکې وایي صحیح ده چې څه کار کوي ای ڈی ایچ کله زیات شي په کوم میکانیزم باندې پښتور باندې کار کوي دا څه وایمانو ګلومیرول فلټریشن ریټ سره کم کوي کموي او بل انهانس تیبولر ری ابزاربشن د سوډیم زیاتوي فلټریشن پکتور په ډول سره کار کوي ډیکریز کپیلری هایدروستاتیک پریشر کپیلری هایدروستاتیک پریشر کموي صحیح ده او مثالونه چې شي په دغه ډول سره چې انسان پرسیل ډاکټر سیمانو لکه مثلا د زړه په ناروغي کې اوډیما په دغه میکانیزم لامل کېږي ما ته چې دا بعض وخت دی پر ځای باندې چې ما ویزه وکي او ښه خبره ده چې مثلا په ځینې وختونو کې وسی خو موږ تاسو خپل دغه میکانیزم او پرسی دا کمپنسیشن دی ته نه وایي دا بیا ډی کمپنسیشن وایي مثال ما ته استوي نه
ولی تاسو پکې ورک شوست ډاکټر صاحب نو دا خبره یو بیا کوم لسره ADH میکانیزم یا انټی ډیوریټیک میکانیزم په نارمل توګه سره د دې لپاره ده چې موږ تاسو موجوده وینې چې د ډاکټر صاحبانو کده یو وجه له وجه کم سی والیم کم سی والیم باید بیرته پرس مثلا څوک ټکر وکړي مثلا په اسفالاتو کې موږ تاسو زیات مایع لاس ورکو مثلا د نورو مختلفو وجو څخه موږ تاسو مایع کم سی او دا کمپنسیشن کوي مایوزه کوي خو ځینې وخت خپل دغه مایوزه موږ پړسی موږ په تر کوي موږ په غضب ان چاپیز درځي ځکه کوي صحیح څنګه مخته کوي ځکه چې مثلا که په زړه کې ناروغي یو مشکل ده زړه اوټپټ کم ده ولې کم ده ځکه چې زړه خپل ذاتی مرزي لري نس کولای چې وینه پښتورګو ته پرورسي پښتورګي به فکر کوي چې ولادي وینه وایم کم شوی نو پښتورګي د دې پر ځای چې مرسته وکړي په دې وخت کې هغه نور هم کار ته سپه تر کوي ځکه چې نور سوډیم په وینه کې ساتي په زړه باندې لوډ نور هم زیاتې شي همدا څه ده کیا په زړه باندې چې زیاتې لوډ نور هم زیاتې وي او بل اخر سره ډیر سخت پړسي شي سر مخلاصو لکه د کانجستیو هارت فیلر په وخت کې یا هم د ځینې نی په ناروغي کې مثلا د سیروس په وخت کې انسان پړسي صحیح یا مثلا اوډیما افرین ډیزیز د پښتورګو خپل لکه نیپروټیک سندروم په وخت کې یا اکیوټ ګلومیرول نیپرایز په وخت په دغه وخت کې هم ډاکټر صاحبانو د نورو میکانیزمونو تر څنګ لکه مثلا په نیپروټیک سندروم کې مرتبط شوی پروټین نه صحیح ده وزي ولیکن په تر څنګ کې ایډی ایچ هم زیات کار کوي صحیح او ګلومیرول نیپرایټس په وخت په دې ترتیب سره سمو شته چې بدن اکثره پروتيني برخه د باندې وزي هایپو پروتيني بیا سره مخ کیږي او تر څنګ ای ډی ایچ هم کار کوي کوشش کوي چې مرتسي د وینې والیم زیات کړي او بل اخر انسان وپرسي سټاپ دی